بزرگان محترم، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه پرده کړې ده او د دنیا نه تشریف وړی دی، نو ورځ په ورځ باندې د بې حیایۍ، د ګناهونو، د بې پردګۍ یو سیلاب دا روان دی. ډېر لوی په تیزۍ سره ګناهونه عروج ته رسېدلي دي، تر دې پورې چې د ډېرو خلکو خو اړه دا سوچ نشته چې زه دا کار کوم، دا ګناه ده او که ثواب دی، دا جایز دی او که ناجایز دی، دا ښه دی او که خراب دی. اړه د دې خبرې تمیز نشته. اوس خبره دې ته راورسېدله چې په دین اسلام باندې عمل کول او په دې باندې ټینګېدل داسې دي لکه یو بل سکروټه په لاس کې نیول. لکه چې سکاره بل په لاس کې ونیسي نو سړی سوځي، انسان یې ټینګولی نشي، په غورځولو باندې به مجبوره یې. نو همدقسې حالات اوس په موږ او تاسو باندې دا جوړ شول چې دین اسلام باندې عمل کول دومره ګران شول، دومره لکه چې یو بله سکروټه دا په لاس کې نیولي. تر دې پورې دا خبره دې ته ورسېده چې هغه ګناهونه چې په هغې کې انسان ته مالی یا بدني یا شهوتي څه فایده وه، هغه به یې کول. دغه درکنار هغه ګناهونه هم شروع شول چې په هغې کې نه د انسان دپاره څه دنیاوي فایده شته، نه څه بدني فایده شته، نه پکې څه خوند او لذت شته. خو د هغې باوجود زموږ او د ستاسو تقریبا 80% خلک په همدقسې ګناهونو کې مبتلا دي چې د هغه ګناهونه چې د هغې نه څه دنیاوي فایده شته، نه څه بدني فایده شته، نه څه پکې لذت شته، خو د هغې باوجود قربان شمه په داسې ګناهونو کې زموږ او د ستاسو دا معاشره لت پت او ګیره ده. د څونه وخت نه قربان شم زما په دماغو کې همدا خبره تاویده چې زه واچوم په داسې ګناهونو باندې روشنایي چې زه نه پکې زموږ او د ستاسو دیني فایده شته او نه پکې زموږ او د ستاسو څه دنیاوي فایده شته. نو بیا ولې چې انسان یو ګناه نه کوي نو د ده دپاره پکې فایده ده، او چې کوي یې نو قربان شم پکې نقصان دی. نو بیا داسې ګناهونه موږ او تاسو آخر ولې کوو؟ الله پاک ولې خفه کوو؟ رسول الله مبارک ولې خفه کوو؟ چې زموږ او د ستاسو ته پکې نه مال حاصلیږي، نه جایداد حاصلیږي، نه راته پکې عزت حاصلیږي، بیا آخر په داسې ګناهونو باندې موږ او تاسو ولې دا سر یو؟ خو نو زموږ او د ستاسو دا ډېر خلک چې په دې ګناهونو کې مبتلا دي، اصل وجه د دې هغه غفلت او همدغه رنګې بې فکري او لاپرواهي ده. اوس د دې بې فکرۍ او لاپرواهۍ دپاره آخر سبب دا څه شی دی چې دا انسان دا ګناه کوي، د ده پکې فایده نشته. دې بې فکره ولې شو، بې سوچه ولې شو، بې خیاله ولې شو چې دی په دې ګناه باندې سر دی؟ تاسو به زما خبرو ته سم سوچ کوئ، هغې نه بعد به پوهېږئ. هسې لکه د شمشدۍ و بیا ناستې کو سوچ ته ونه کو. نو وجه څه ده آخر چې دا انسان دومره بې فکره شو؟ مین وجه د دې دا ده، هغه اصل سبب د ګناهونو د کولو دا دی چې موږ او تاسو وایو چې د ګناه نقصان صرف او صرف
دا په آخرت کې دی، په دنیا کې د ګناه نقصان نشته. چې دا شپه ورځ دا موږ په ګناهونو باندې سر یو، د دې اصل سبب او وجه دا ده چې موږ وایو چې د دې ګناه سزا او وبال دا صرف په آخرت کې دی، په دنیا کې د ګناه څه نقصان دا نشته. دا وجه ده بس. او د آخرت په باره کې زمونږ او د ستاسو ایمانونه کمزوري دي. نو چې د آخرت په باره کې زمونږ او د ستاسو ایمان کمزوري شو، د آخرت ګټه ما او تا ته ګټه نه ښکاري او د دنیا ګټه ما او تا ته ګټه ښکاري، نو په دغه بنیاد باندې ګناه موږ وایو چې دنیا کې نقصان نه کوي او آخرت په نقصان باندې زمونږ او د ستاسو ایمان کمزوري دی. نو شپه ورځ قربان شم موږ او تاسو په ګناهونو باندې لګیا شو. د دنیا ګټه موږ او تاسو ته ګټه ښکاري، ولې موږ او تاسو یې په سترګو باندې وینو. موږ ته دا د علم دی چې چا الوګان کړلي وو هغوی تاوان وکړه، چا ټیپر کړلي وو هغوی تاوان وکړه، چا ګوپیان کړلي وو هغوی تاوان وکړه، چا ټنډه کړلي هغوی ګټه وکړه. په سترګو باندې موږ او تاسو ته ښکاري که نه ښکاري؟ نو د دنیا ګټه او تاوان موږ او تاسو په سترګو باندې وینو، او د آخرت تعلق د عالم غیب سره دی، ایمان بالغیب دی ور باندې. یو آیات مبارک چا په ناظره باندې ازده که، 100 رکعاتو د نفلونه الله پاک افضل ثواب ورکوي. یو آیات مبارک چا په ترجمه باندې ازده که، د 100 رکعاتو نفلونه ولا الله جل جلاله بهتر ثواب ورکوي. خو دا ګټه آخرت ګټه ده. کو د دنیا 10 روپۍ ګټه موږ او ته ګټه ښکاري، او د آخرت لویه ګټه موږ او تاسو ته ګټه نه ښکاري، ولې هغه معامله د غیبو ده. کني نور قربان شما لکه چې څنګه د دنیا کم اسباب دي، چې روټۍ دې وخوړه مړېږي به، اوبه دې وڅښلې تنده به دې ختمېږي، اور ته دې ګوتې وروړلې سوځېږي به، چاړه دې په ګوته راښکله ګوته به دې کټ کېږي، وینه به درنه بهېږي. لکه چې څنګه دنیایي دا شیان دي، اسباب دي، د دې دپاره اثر شته، نو همدغه رنګې د ګناهونو دپاره هم اثر شته.